د پښتو یو مشهور ټیکټاکر مینو خان د هغې یو تازه ترین خبر هم د اوس زموږ مخې ته راغی، هم د اوس موږ ته چا راولېږلو چې هغه هم په روډ اکسیډنټ کې په ډېر بې دردۍ سره مړه شوله، وژل شوله او هغې سره یو چا ګاډی جنګولې دی. نور معلومات به هم تاسو همدلته وګورئ چې دا ټوله واقعه څنګه شوې ده، په کومه طریقه باندې دا وژل شوله، او آیا دا د یو پلینینګ په تخت باندې دا کار وشو که څنګه چلو شو. تاسو ته معلومه ده چې دوی په ټیکټاک باندې هم هغه بې شرمیانې کوي، هغه بې حیانې کوي چې هغه بالکل پښتنو ته د منلو وړ نه دي. نو اوس مهال د دې د مرګ خبر په سوشل میډیا باندې ډیر زیات په تیزی سره خوریږي، او دا خبره په فیسبوک او یا په نور سوشل پلیټ فارم باندې هم په ډیر ټرینډینګ کې روانه ده چې مینو خان کار اکسیډنټ کړی دی او هغه وژل شوله. نو دوستانو د هغې باره کې لا تر اوسه پورې هم دومره معلومات و چې هغې اکسیډنټ کړی، وژل شوې ده، خو لا نور اپډیټ مخې ته نه دي راغلي. تاسو ته به دا ووایم چې د بدو انجام بد وي. دا خلک هم راځي په ټیک ټاک باندې د پیسو ګټلو لپاره، د جسم نمایشونه کوي، بې حیانې کوي، بې شرمیانې کوي، نو اخر کې بیا دغسې حادثات او دغسې کارونه ورسره مخې ته راشي. ځکه چې یو انسان روزانه لګیا وي دغسې بې حیانې خوروي، نو اخر هم د خلکو د زړه زار لګي، ځکه چې دا خلک هم د خلکو بچي بې لارې کوي.